کولای شو چې دغه تیم چې د هاريزن تیم دغه ځای نه د خیر ریموو هم کړو ډیلیټ کړو او موږ کولای شو فقط همدغه خپل تیم چې دی دې باندې اډیټ باندې کلیک وکړو او تغیرات پکې راوړو. دا اوس موږ ستاسو هغه تیم دی چې موږ تاسو مخکې انتخاب کړلو. اوس دې کې موږ تاسو مختلف تغیرات راوستلی شو. صحیح ده؟ یعنې وګورئ نو دا چې موږ تاسو کانټري افغانستان انتخاب کړی و دلته هم کرنسي د افغانستان راغله. او که چېرته موږ تاسو مثلا وغواړو چې زه کانټري چینج کوم نو تاسو یو اس ډي هم چینج کولی شو او نور مسایل یې سیټینګ باندې به کلیک وکړو. کله مو چې سیټینګ باندې کلیک وکړلو راځو نورو اپشنونو ته تر څو موږ تاسو خپله کرنسي او کانټري نیم چینج کړو. نو که چېرته وغواړو چې کانټري او د کرنسي چینج کړو نو راځو سیټینګ ته. صحیح شوله؟ نو سیټینګ باندې کلیک کوو او دغه نه وروسته دلته نو سیټینګ باندې چې کلیک وکړلو دلته راځو دغه اپشنونه ټول موجود دي. په دې کې که وګورو دلته موجود دی بیلینګ اډرس. بیلینګ اډرس افغانستان دی. زه دا چینج کوم مثلا یو اس ای ته یا هر کشور چې تاسو یې موجود یو رینډم ادرس ورکوم فار ایگزامپل فلوریډا چې مثلا دغه یو ادرس شو نو دا رینډم ادرس ورکړو راځم سیو باندې کلیک کوم او اوس راځو سیو باندې کلیک کوو. ها زموږ ادرس هم او اوس راځو لاندې دلته زموږ تاسو بیک اپ ریجن ده یعنې دویم ریجن کوم یو دی دغه انتخابولی شو او راځو کرنسي موږ تاسو چینج کوو. اساسي هدف زموږ تاسو کرنسي ده. کرنسي هم وګورئ دلته موجوده ده افغاني. دا که چېرته موږ تاسو وغواړو چې چینج کو چینج سټور کرنسي دې باندې به کلیک وکړو او اوس راځو یو اس ډالر باندې کلیک کوو او سیو. کله مو چې سیو کړو موږ تاسو کرنسي چینج شوله موږ پروډکټ به اوس په کرنسي په ډالر باندې بدل کېږي. نو نارملی موږ تاسو کولی شو چې هر څه په ډالر باندې منیج کړو. لاندې راځو یو اس ډي وګورئ دلته هغه افغانۍ چینج شوې ده یو اس ډي ده. نو په همدې ترتیب که نورو کرنسیانې وکړو هغه هم چینج کولی شو. اوس دا زموږ ستاسو سټور شو. صحیح ده؟ په دې سټور کې هوم پیج دی کیټلاګ دی کنټاکټ دی. کولی شو د هر څه چینج کړو د هیډر له لارې. او دلته وګورئ ویلکم ټو اور سټور دغه هم یو هیډر ټایټل دی. کولی شو دا بیخي ډیلیټ کړو یا چینج یې کړو نور څه پکې ولیکو. دغه زموږ ستاسو د سټور نیم دی دغه چې دی عکس دی او دغه وګورئ هیډینګ دا ټول کولی شو دغه موږ تاسو چینج کړو. دغه فوټر دی دې کې هم تغیرات راوستلی شو پروډکټ اضافه کولی شو ټول مسایل موږ تاسو کولی شو تر څو دلته مخکې یوسو. نو دا څنګه کېږي نو راځو اوس دې باندې کار کوو. اول هم موږ تاسو راځو دغه اولې برخې ته. صحیح ده چې مثلا دغه که باندې که چېرته موږ کلیک وکړو لکه مخکې موږ چې یاده کړله شاپیفای په دې باندې غوره دی چې ډراګ اینډ ډراپ دی یعنې هر څه چې موږ تاسو وغواړو کلیک ور باندې کوو بس ډایرکټلی چینج کوو. دا په نورو ورډ پریس یا نورو برخو کې ډېر مشکل دی. نو دلته موږ تاسو ویلکم ټو اور سټور داسې هم لیکلی شو یا مثلا کله چې موږ تاسو عموما د دې لپاره استفاده کېږي چې یو ډسکاونټ ورکوو چاته یوز مثلا 20 مثلا یو نوم ورکوم دا مثلا کوډ دی کوپن کوډ یوز دیس کوډ فار 20% آف. صحیح شو؟ لیمیټډ ټایم محدود وخت لپاره. وګورئ دلته تغیرات راغلی دغه کوډ موږ ورکړلو یا نور مثلا هر څه چې وغواړو کولی شو دلته اضافه کړو. اوس موږ تاسو کولی شو دلته یو څه سره لینک کړو. کله چې څوک دې باندې کلیک کوي مستقیما به یې وړي چاته. صحیح ده؟ چېرته لاړ شي که به ورته ووایم چې پروډکټ سیکشن ته دې لاړ شي. که زموږ پروډکټ هملته موجود وي نو موږ تاسو ډسکاونټ د پروډکټ په مورد باندې دی نو دوی کولی شي چې کله دې باندې کلیک کوي وګورئ دلته لینک جنریټ شولو دوی به زموږ د پروډکټ صفحې ته راسمځي. صحیح ده؟ دغه د دې په مورد که وغواړو چې بیخي ډیلیټ کوو تاسو کولی شو چې دغه ډیلیټ هم کوو. دې باندې رایټ کلیک کوو ریموو باندې کلیک وکړو دا د منځه ځي. صحیح شوله؟ نو که نه ریموو کوو بېرته راوړو.
او دا چې دی دا هیډر دی دا هم ډیر مهم سیکشن دی دلته وګورئ سٹور نیم دی کیټلاګ منیو دغه او دلته هم نور اپشنونه دي چې دا موږ تاسو تغییر کولای شو ها دلته وګورئ تغیرات به موږ تاسو دلته راوړو او دلته به اپلای کیږي نو لوګو پوزیشن لوګو د چرته وی لوګو صحیح ده یو لوګو کولای شئ موږ تاسو یو لوګو هم جنریټ کو د خپل سو لپاره